Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید وایم. که چیرې تاسو په دې چینل باندې نوی یې نو تاسو زموږ دا چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او شیر یې ضرور کړئ. اج چې د دې مخکې چې کوم مونږه ټاپک کړی و د کلاس 9 فزکس کیپی بورډ، هغه مونږه میجرینګ انسټرومنټس کړو. زه شم کړو میجرینګ انسټرومنټس. او په میجرینګ انسټرومنټس یا میجرینګ انسټرومنټس کې مونږه څو انسټرومنټس ویلیو مونږه ویلیو اباوت اف میټر رول، میټر رولر. ٹھیک شو. سیکنډ نمبر مونږه کلیو ورنیر کیلیپر اینڈ تھرڈ نمبر مونږه کلیو سکریو گیج یا سفیرومیټر. اوکې، دا درې انسټرومنټس آلریډي مونږه په دې باندې په مخکینو لیکچرو کې خبره کړې وه. که چېرې تاسو هغه لیکچر نه کتلی نو تاسو دا چینل وزټ کړئ، لاړ شئ او دغه لیکچر یې وګورئ. مونږ د لیست کاونټ په باره کې د دې خبرې کړې وې چې لیست کاونټ اصل کې د میټر رولر چې کوم هغه 1 mm، د ورنیر کلیپر چې کوم او 0.1 mm. ټیک شو. او د سکریو گیج چې کوم 0.01 mm. مونږ دا ویلو چې کومه د ټول نه پریسایز اینډ موسټ اکوریټ میجرمنټ زه په څه باندې اخیستی شم که چېرې زه د یو سفیر ډایمیټر ناپ کول غواړم یا چېرته د هیر ډایمیټر، ټیک شو، د ویښته ډایمیټر، نو د دې لپاره موسټ سوټیبل انسټرومنټ دا دی. په دې باندې آلریډي مونږه خبرې کړې دي. ټیک شو. نن چې زمونږ کومه نوی ټاپک دی هغه د فزیکل بیلنس. فزیکل بیلنس. چې فزیکل بیلنس اصل کې دی څه شی؟ ګوره، اولنۍ خبره خو دا ده چې که زه یو باډي راوالم که نه، یو باډي، او زه تاسو ته وایم چې د دې ماس معلوم کړئ، نو تاسو خو چېرته دا خو ستاسو داسې حس نشته چې د دې ماس معلوم شي، داسې قدرتي طور باندې داسې نشته که نه. نو داسې یو انسټرومنټ ما له پکار دی چې د دې په مدد سره زه د دې کم از کم د دوه ماسز کمپیریزن چې کومه دی که نه، کمپیریزن زه څه کولی شم، زه ایزیلی کولی شم کمپیریزن ماسز به څه کومه کمپیر کوم به. لکه مثال په طور باندې په یو اړخ کې به ما سره اننون ماس پروت وي، څه به پروت وي؟ اننون ماس، یعنې دا ماس به زه معلوموم، او په بل چاپړي کې به ما سره نون ماس پروت وي. ټیک شو. دا کوم اننون ماس چې تا سره دی دا به ته د نون ماس سره څه کې، دا به کمپیر کې، څه به کې کمپیر کې، بیا تا ته به څه درکړي، دا میجرمنټ درکوي. اوس چې کله ته دا دوه ماسز په خپل منځ کې کمپیر کې که نه، کمپیریزن مطلب دی موازنه د دې کې. ټیک شو. دې ته وایي څه؟ دې ته وایي د وزن کولو طریقه کار. خبره باندې پوه شو که نه؟ وینګ پروسس. ټیک شو که نه، یا ویټینګ پروسس ورته هم وایي، وینګ پروسس. ټیک شو. د وزن کولو طریقه کار. لکه ته یو نون ماس رالی دی، یو نون ماس سره د دې څه کې دی کمپیریزن کې. ټیک شو. اوس فزیکل بیلنس زه هم د دې سیز دپاره څه کومه دا استعمالوم. ټیک شو. لکه زه څه میجر کوم د دې په مدد سره، زه ویټ میجر کوم. څه میجر کوم؟ ویټ، یعنی وزن میجر کوم. خبره باندې پوهېږې که نه؟ داسې چلو که ما چې زه په یو چاپړي کې یو آبجکټ کېدم چې د کومې ویټ ما ته نه ونی. ټیک شو. زه دلته کوشش کوم چې هغه شان ترازو درته هم جوړه کړم. ټیک شو. او که جوړوم هم نو لږ تاسو د بوک اړخ ته وړم، هلته په بوک کې درته دا ښیم چې دا څنګه دی. ټیک شو. راځو ځو د بوک اړخ ته. صحیح ده. ګورئ دلته چې تاسو ته دا کومه فیګر په نظر باندې راځي که نه، دا اصل کې څه شی دی؟ دا فزیکل بیلنس دی. خو د دې ټوټل سیټ اپ چې کومه دی بچی، دا آلریډي مکمل په یو ګلاس کیس کې دا بندي چې چېرته بیروني قوتونه په دې باندې عمل نه شي او دا ډسټرب نشي. ټیک شو. آلریډي دا نومونه تاسو درکړي دي چې دا پین دی، دا کومه دی چې زه چاپړي وایم. صحیح ده. دا یې سکیل دی، کومه دی چې دا ایرو شوی دا پوینټر دی. ټیک شو که نه؟
د په مدد سره ته بیلنسینګ داسې سکروز چې د په مدد سره ته دا بیلنس کې ټیک شو او دا بیم دی چې کومه د سپورټ ورکوي سپورټ ټیک شو کنه I get knife and get plate دی پلر دی پکې او پلم لاین دی د په مدد سره ته په دې کې ایرر معلومولای شي چې آیا دا په زیرو باندې دا یا د زیرو نه اخوا دی خو دا ټیک شو خو موږ به هغه خبره نه کوو. اوس څه چلو کې مثال په تور باندې په دې پین کې چې کومه دی ما یو داسې ماسې خلی دی چې کومه تاسو ته څه دی الریډي نون دی ټیک شو که نه څه شی دی نون دی او په دې کې کومه دې کې ان نون دی. نو ګوره یو نون ماس ته د ان نون ماس ته د نون ماس سره څه کې د دې کمپیریزن کې خبره باندې پوه شئ که نه. که ستاسو خیال دا رنګه تلې نه دی دا رنګه تلې به زرګرانو پخوانه استعمالول نو سبا خو ډیجیټل سکیلز راغلي دي خو اوس هم د ځینې زرګرانو سره دا تلي ځکه چې دا تقریبا تاله د څومره آرډر پورې چې کومه دی ماس میر کوي تقریبا اپ ټو زه ویلی شم چې میلی ګرامز څومره میلی ګرامز ټیک شو که نه دومره آرډر پورې دا تاله ماس څه کوي دا میر کوي خبره باندې پوه شئ که نه. او کوېشن رایز کېږي چې په ګلاس کیس کې ولې دا بنده ده نو ځکه چې چېرته بیرونی دوړه یا هوا چېرته د اکوریسي چې کومه دا خرابه نه کړي ټیک شو. بل چې کومه موږ سره میجرنګ انسټرومنټ دی هغه دی سټاپ واچ څه شی دی سټاپ واچ. ګوره سټاپ واچ اصل کې داسې شی خامخا دا یو داسې ډیوایس دی چې په دې باندې د ډیوریشن آف ټایم څه کولی شي دا معلومولی شي ډیوریشن آف ټایم لکه د وخت یو خاص دورانیه خبره باندې پوه شئ که نه. بیا د دې سټاپ واچ چې کومه دی دوه مین قسمونه دي یو چې کومه دی هغې ته زه ویلی شم چې میکانیکل یا ورته ته ویلی شي انالاګ سټاپ واچ څه ورته ویلی شي انالاګ سټاپ واچ ورته ویلی شي ټیک شو که نه یا ورته موږ ساده پښتو کې ورته ساده سټاپ واچ ورته وایو ساده ګړی ټیک شو که نه ساده ګړی. او دویم چې کومه قسم دی نو هغه دی ډیجیټل سټاپ واچ څه شی دی ډیجیټل سټاپ واچ دی ټیک شو که نه سټاپ واچ دی یعنی د انسو والا. نو یو ډیجیټل شو او بل څه شو انالاګ شو یا میکانیکل شو. اوس دلته چې کومه ما سره زه اول د انالاګ سټاپ واچ خبرې وکړم د کومه خبرې وکړم د انالاګ سټاپ واچ خبرې زه وکړم ټیک شو که نه. ګوره انالاګ سټاپ واچ خو اولنۍ خبره ده لکه موږ که ګړو ته وګورو که نه تاسو بعضې نیم ټایم کې خلکو ته لکه ماله د ستنو ګړی راولېږه پخوانه به بوډۍ راتلې نو زموږ د خوشحالولو دپاره به څوک د خپل زوی د کالو کو پلان له د ستنې ګړی راولېږه یا ورته انسو ګړی راولېږه. نو د دغې خبرې مطلب هم دا دی چې کومه ستنو والا سټاپ واچ دی که نه دې ته وایي انالاګ. زه به داسې وایم که نه چې په دې کې ویلیوز کې ویریشن راځي څه راځي ویلیوز کې ویریشن راځي خو څنګه ویریشن دا کنټینیوس ویریشن کومه ویریشن کنټینیوس ویریشن د خبره باندې پوهېږئ. اوس دا کومه سټاپ واچ چې دی که نه په دې کې اصل کې دوه ستنې څه شی دوه ستنې لکه مثال په طور باندې که زه دلته تاسو ته ډرا کړم دا یو سټاپ واچ زه تاسو ته ډرا کوم ټیک شو دا الریډي سټارټ دی دغه شان 1 2 لیټ فار ایگزامپل صرف اسې مثال در کوم 4 5 and 6 7 8 9 10 and 11 اوکې. په دې کې دوه چې کومه دی دا هینډز لګېدلي یعنی ستنې لګېدلي یو غټ ستنې او بل چې کومه دی ورکوټې ستنې ټیک شو که نه. لکه کومه چې ورکوټې ستن ده ټیک شو که نه دا تا ته اصل کې څه شو کوي دا تا ته منټ شو کوي لکه وګوره ما اول غټه ستن جوړه کړه نو غټه ستن تا ته سیکنډونه شو کوي او دا ورکوټې ستن چې کومه ده که نه دا تا ته منټ شو کوي دا یاد وساتئ. کومه چې لانګ هینډ دی څه شی دی لانګ هینډ دا تا ته سیکنډز شو کوي ټیک شو که نه. او کومه چې شارټ هینډ دی شارټ هینډ د تا ته څه شو کوي دا تا ته منټس شو کوي ټیک شو منټس درته شو کوي.
اوس په دې ځای کې څنګه چلی الریډي د یو سرکولر ډایل ما جوړ کړی دی، هر یو ډیجټ چې کوم دلته ما د مارک کړی دی. ټیک شو. په دې کې مینلی چې کومه ناب لګېدلی دی که نه، زه ویلی شم چې اونلی ون ناب دی، لکه زه ناب ته بټن وایم. څه وایم؟ بټن. یو بټن پکې لګېدلی ده. اوس د دې بټن کار څه دی چې دا یو پیر ته پریس کړي نو دا هر څه شي ریسیټ شي. ریسیټ مطلب دا چې دا دواړه ستنې 0 یعنې بارې ته راشي. چېرته راشي؟ بارې ته. ټیک شو که نه. او چې بل ځل پریس کې ګوره، یو ځل ما پریس کړه، ټیک شو که نه، دا څه شوه؟ دا ریسیټ شوه. د ریسیټ مطلب څه شي؟ د واپس 0 ته راله. اوس چې په دویم ځل دا پریس کې نو دا څه شي؟ دا سټارټ شي. ټیک شو. دا ناب درته یادوم چې په دویم ځل دا پریس کې دا سټارټ شي. ټیک شو. او چې په دریم ځل دا پریس کې نو دا څه شي؟ دا بیا سټاپ شي. ټیک شو که نه. نو اول ځل باندې ریسیټ، یا داسې ولې په څلورم ځل دوباره پریس کړه دا به واپس ریسیټ شي. اوس دا خبره په خپل ذهن کې کېدو چې کومه د سیکنډونو والا ستن ده که نه، سیکنډونو والا چې کله دا یو روټیشن کمپلیټ کړي، دا یاد وساته، یو روټیشن. ټیک شو. نو دا 30 سیکنډ برابري. یاد ساتئ چې کومه دلته خو خیر ډایل کې به مونږ لږ دا کړی، نو کومه چې د سیکنډ والا هینډ، دا سیکنډ هینډ دا ایم سی کیوز کې راځي چې کله دا 1 روټیشن کمپلیټ کړي. څومره روټیشن؟ 1 روټیشن دا څه کي؟ دا کمپلیټ کړي. نو څو سیکنډ دی؟ دا 30 سیکنډ دی. څومره؟ 30 سیکنډز. ټیک شو. نو چې 2 روټیشنز کمپلیټ کړي دا د 1 منټ برابر یو. اوکې، 1 روټیشن 30 سیکنډ. ټیک شو. او بیا بل روټیشن پلس 30 سیکنډ. ټیک شو. نو 30 60 سیکنډ از ایکول ټو 1 منټ. ټیک شو. 1 منټ. د خبره باندې رسئ. نو دغه یو ناب چې په دې کې کومه لګېدلی دی که نه، د کومې خبرې چې ما وکړه، نو دا د هر څه دپاره سره دا کافي دی، دا انف دی. ټیک شو. دویم نمبر خبره که مونږ وکړو د ډیجیټل سټاپ واچ، د څه شي؟ د ډیجیټل سټاپ واچ. نو ډیجیټل سټاپ واچ د سیمپل داسې ګړۍ ده چې دا موږ د ټایم انټرول میجر کوي، او د ټایم انټرول چې کومه ایونټ ویلیو چې کومه دا موږ له راکړي دا ان ټرمز اف څه کې راکړي، دا یاد ساتئ، دا په ډیجټس کې راکړي، یعنې په انسو کې. زه دا ویلی شم چې په ډسکریټ فارم کې موږ له یو فکس ویلیو راکړي. ټیک شو که نه. ډسکریټ فارم کې دا موږ له ویلیوز راکړي. ټیک شو. یاره فکس ویلیو دا موږ له راکړي، دا ډېر ښه، لکه مطلب زه ویلی شم چې دا موسټ پریسایز ده. ټیک شو. د انالاګ نه دا د موسټ پریسایز اینډ accurate device دی د ټایم میجرینګ دپاره. اوس کوېشن دا دی چې سر تاسو څنګه چې موسټ پریسایز اینډ accurate، نو ګورئ ستورو ګړۍ ده چې مونږ که چا به رانه تپوس وکړو نو مونږ وایو چې 1 2 3 خدای پاکه دا غټه ستن سیکنډونه دي، دا وړه پسې لږ بیا منټونه دي، دا بیخي وړه چې کومه دا ګنټې دي. نو مونږ به شمارل کول چې د 12 نه 1 پورې دا 5 منټ دي، بیا د 1 نه 2 پورې 5 او 5 10 شو. نو دا ګرانه وه. خو نن سبا که چېرته ډیجیټل واچ ته وګورې یا سټاپ واچ ته وګورې، تله فکس ویل درکوي. مثال په طور باندې 8:00 PM لکه سټینګ ده، بس پوره 8 بجې دي، مونږ داسې وایو. که چېرته چې 8:30 لکه څه ټایم دی PM، نو مونږ وایو چې بس پوره 8:30 بجې دي یا 30 منټ 8 بجې دي. اوکې، اچھا بس ډایرکټ خبره کوه. دا چې کومه دی په دې باندې میجرینګ انتهایی آسان دی. ټیک شو. اوس زه داسې کوم که نه چې کوشش کوم چې تاسو ته دا ډیجیټل سټاپ واچ جوړ کړم د خپل وس مطابق. تا د خبرې دا ما سټاپ واچ لټ فار ایگزامپل ما سټاپ واچ جوړ کړ. ټیک شو. په دې کې اصل کې لګېدلي 2 نابز، یعنې 2 بټنې په دې کې لګېدلي. اوس د کوم ناب چې اولنی دی که نه، دا خو صرف او صرف لکه مثال زه دا وایم چې دا ناب زه دا کنسیډر کوم چې دا سټارټ او د سټاپ دپاره دا استعمالیږي. لکه سټارټ یې که او سټاپ یې که، دا چې دی 0 او لکه دا په 0 باندې، صحیح ده که نه، دا شان دا 0 باندې. نو چې ته څنګه دا سټارټ کړې، نو زه به درته ووایم چې دا تله فکس ویلو څنګه درکوي 0 1 یا 0 2 0 3 0 4. ټیک شو که نه. دغه شان دا نورم د ټولو دا کې سره راځي ویریشنز دا راځي. ټیک شو. بیا چې دا ایونټ میجر کې،
نو دا واپس دا پریس کا نو دا به واپس سټاپ شي. د خبره باندې پوه شئ که نه، دا به واپس شي دا سټاپ شي. ټیک شو. اوس په دې کې د ټولو نه عامه خبره چې کومه ده دا الیپس ټایم چې کومه ده الیپس ټایم. ګوره د دې مطلب دا دی چې د یو ایونټ چې کومه ده څو پیرې څه کولی شي د دې په مدد سره دا میجر کولی شي. لکه مثال په طور باندې زه وایم چې ما سره یو کس دی یا د یو دوو کسانو سره د مقابله ده، د څلورو یا د دریو کسانو څلور به ولم دی څلورو کسانو د منډې مقابله ده. نو د دې لپاره جدا ټایم اخیستی شي، د دې لپاره جدا ټایم، د دې لپاره جدا ټایم. دا سیسټم په دې کې شته لکه جدا جدا د هر یو دپاره چې کومه ډیوریشن دی نو دا د څه کولی شي دا میجر کولی شي. اوس زه ته د دې اگزامپل هم چې کومه پریکټیکلی کوشش کوم که ما سره په دې ډیوایس کې سټاپ واچ الریډي تاسو ته به دا ستاسو په سکرین باندې هم ښکاره شي. اوس دا بټن د څه دپاره ده نو بچی دا بټن صرف او صرف د ریسیټ دپاره ده چې واپس یې څه که دا ریسیټ کا، واپس یې د سر نه کا. خبره باندې پوه شوئ. نو یاد وساتئ چې ډیجیټل سټاپ واچ که دلته درته زه وایم که چیرې انالاګ سټاپ واچ خبره وکړم که نه نو انالاګ سټاپ واچ بچې د لوی شاه زه ویلی شم چې دا تا ته د 0.1 سیکنډ پورې اکوریسي درکوي. لکه په دې کې هم شک دی. خبره باندې پوه شئ که نه، ځکه چې دا دومره پریسایز نه دومره اکوریټ نه دی، د دې کې غلطیانې زیاتې کیدی شي. خو چې که چیرې د ډیجیټل سټاپ واچ خبره درته وکړم او د دې د اکوریسي د دې د لیسټ کاونټ خبره درته وکړم نو تقریبا د 0.01 سیکنډ پورې دا موږ د څه راکولی شي، دا موږ ته اکوریسي راکولی شي 0.01 سیکنډ. اوکې، دا موږ ته دومره اکوریسي څه کولی شي دا راکولی شي، دا لیسټ کاونټ دی. نو د دې نه ظاهره دا شوه چې دا اصل کې څه شی دی، دا پریسایز هم دی، دا اکوریټ هم دی. ټیک شو. لکه دلته دې ډیوایس ته تاسو وګورئ الریډي دا سټاپ واچ تاسو ته په نظر باندې راغی. که چېرته زه دلته یم چې دا سټارټ نو ګورئ دا څه شي، دا سټارټ شي نو لیپس کمپلیټډ. لکه مطلب دا چې زه صرف یو مقابله کوم او واپس همدغه سټاپ هم دا سټاپ شي او دا د ریسیټ بټن دا چې پریس کوم واپس دا ریسیټ شي. ټیک شو. که چیرې زه د لیپ ټایم خبره وکړم دا زه سټارټ کوم مثال په طور باندې یو هلک ما سره ورسېد مخکې په دومره ټایم کې. ټیک شو. نو دا ما سره یو انټرول راغی. بل هلک ما سره ورسېد په دومره ټایم کې، دا ما سره بل انټرول راغی. او دریم هلک ما سره ورسېد په دومره ټایم کې، دا ما سره دا انټرول راغی. بل ورسېد په دې ټایم کې، دا ما سره دا انټرول راغی. نو ډیفینیټلی دا ظاهره تاسو ته په دې سکرین باندې په نظر باندې راځي چې د ډیجیټل سټاپ واچ چې کومه اکوریسي دا د 0.01 سیکنډ ولې ده او د دې د ټولو نه اهم خبره ده چې فایدې څه ده، دا تاله لیپ ټایم لري، جدا جدا د هر یو ایونټ تاله ریکارډ جدا جدا درکوي. ټیک شو. نو دا څه شو، دا سټاپ واچ. ټیک ده.